2024 के इंतखाबात भी मैं नहीं हारता अगर मुझसे एक गलती ना हुई होती, और वो गलती आपको वोट देना था। अगर आपको वोट ना देता, जो उस वक्त मेरी पार्टी का फैसला था, तो शायद 2024 के इंतखाबात में भी मैं जीत जाता। मोदी से वही چې زما د ټول نه غټ غلطۍ دا دی چې ما د عمران خان خلاف پی ډی ایم لا په عدم اعتماد کې اوټ ورکړو. خودي صاحب کې مې دا کار خوښ دی چې ډېر رښتونی انسان دی او ښه په غټه سینه په کلکه سینه چې کوم دی حقیقت خبره کوي، مخ ته نه اړوي، او دا به اوس په مزه مزه ټول مني چې دا زمونږ د ټول نه بیګیسټ مسټیک و چې مونږ یو منتخب وزیر اعظم د یو سازش په لار باندې راوغورځو او ملک هم تباه وبا کړو. او که یو خبره تاسو ما سره منې او که نه منې، سیاسي خبره نه کوم بلکې دا غیر سیاسي کومه چې عمران خان راغورځول ځکه ضروري و چې نور پالیسۍ هر څه یو طرف ته کا، خو یو پالیسۍ عمران خان ډېره سټرونګ وه د اسرائیل په خلاف، چې هغه په موجودګۍ کې پاکستان 200 کال کې هم اسرائیل نشي تسلیمولی، او د اسرائیل د تسلیمولو لپاره د ابراهام چې کوم هغه سیستم دی که نه، هغه اوس چې امریکې روغ کې دی، د هغې د تسلیمولو لپاره د عمران خان راغورځول ډېر زیات ضروري او ډېر امپورټنټ و. اوس تاسو دې باره کې څه رایې لرئ؟ ما د خپل رایې په کمنټس کې راکولی شئ، مهرباني.